Estava não. Nada, se poder birli çapa kanımız de drone cuma tugur. Da sarma sobur. Haram de ve da hala tugur. Ave kudey de işte de marg namah kedan pası khaira tugur. O da khat çakari gori ya. Çıra diyal. O gori da mazduri. Da sarma sobari. Da sarma sobari o gori. O da tazu. Da kap kari da kabari. O da tazu da kulu be. Parum da ta ya uyu uyu mara rişakla ta ve da mazduri. Yara men mazgona mazburi. Yara. نګه تمبوره والا د کوم دغه ته خدای ته د ګورو ته وخه دي هغه دغه یو هغه زموږ مرګره دې عمران عمران څه اته لګي بارا باندې نه کی یار لیک به ورته نه کی تاسو په تاسو هغه ورته سره سلطان خان سوی سرباسا سلطان خان سوی سلطان خان وګورا سامان خان په پړه دی نی بیا ارمان خان له خټو کې یو کوزا دې چې دا پانی جهان خان او ته نه منی سلطان خان ابل وتا یا څنګه یا دا وای نه به ګان ورته نه ویل وی هم زنده کوم هه ورتے منہ گندا قوم ہے ہم گڑبڑ قوم ہے ہم سب کی ہے پہچان دا قرآن پاکستان خدا ممکن دے قوم ترقی پکال یا پیسے میں آؤ کا نا اس بل اشنا تا سوک ناری نوی وی سوک تو گتارو ور تا شپیلی نوی وی سی پدا سی او کمال رو باسی وی اشنا دا کورنا پا مسکال رو باسی وی چی منوا دا کورنا پا مسکال رو باسی